Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Qadarmanu pratun ka uridun ki. Kamran Jamal Yamanand, the University of Bunair Makhita. The University of Bunair ki halia pardeshi widi, posting shi widi. Tari khilaf delta de kasan tipli kansili agara wadiri. Moplekaz di palas ki uli de odeda dao ki kizabu sara chide afaziyati shi widi. De aunu jude de sa mutalibati o de sa khabari di. Padi dobaran kera sara padi kasanu sara. The Mutahida Press Club, Bunair Sadar Mukhtar Alam se bhunde, agai chere da maamila chere agai take up kari da, unbe de aum obyar applicants aum chudei se bhi, aslamu alaykum. Sadar se bo, Rawal Ratu hai, chita suna masala take up, masala sada. Masala da da che, tere uraze mokh ke, chikada da, caretaker, hukumat ra gai, no nilta, padi university ke da jobs ke do, by time ke mawabita da fuza ko, mawabita ke application work kare, by time ke mokhe university da reply ukra chera da, caretaker, hukumat te da, da gache de da, padi pain de, omu gache de isi isko proceeding padi ke do. Ya chikada was the orders, so, zabe to short, short task da hua, main points, نو پاره کې بیا د دې مرګرو سکم چې دادی او د دې په شان څه نورم ډیر مرګري دي چې هغه دا اوبجیکشن د ټول ځای سره موږ مخ ته لږه په خبرې کوي نو بیا هغه کې ما ایز ا جرنالیسټ کوم د دې د صحافي کې مجه بریز مل د صحافي د دې په اړه په وخت یو را نه مخ ته لږه ابي تا ما دل کې چیرې تاسو ته مس کا سره د دې جاب سره له دې ټکو نه چې تاسو په بل کې اسې کې نه آی دی کان مخ ته دا ارچا چې دا بتاوي تا هاي او حالانکه دا وسه پورې چې د یونیورسيټي په دې چې هغه دا غنري باندې کې د کوم په ډول اوس په دې پروګرام کې دا نه بعد سپکه دلته چې د لوکل چکم سیاسي رند ماګان دی وي په ټرای کړي دا نو هغه کې کما انکوایري چې دا انسپکشن ټیم چې دی جی آی ټی هغه جوړ شوی دا او نن چې له زپیا راغلی او ما وایي سره ملو شو چې را زما چې کوم پرسته مې سره پرځه کوم اپلیکیشن او دا پاکستان د ایت او ارتیکل په مټ کې پای کې تاسو سو د خپل د پیغام ته دا وایي چې دا ډیر ځای په دې دا انفورمیشن چې دا مو تاسو ته اوپن او نو په دې مرګرو تاسو ته ځات دی په کار دي چې تاسو ته خیر دې چې دا مې چې را غسیری استبلی مسله او یرا ستا ته یو خبره کوم دا پر یو قانون ته اړتیا ریاست دې مت دې یو انسټیټیوټ دې دا سر دا پاس سري سیریس کومې نه دا په کلتي دا د سر شي کې دا دې کسان سره په صدنو علاقه نور دي سبب دې روټ باندې بل څه احتجاج نه کوي بل څه احتجاج نه کوي دا سم میسج ورکړي چې یو انسټیټیوشن په یو پیپیشن دې دارا چې نن پاره باندې سوال چتي کې چې دا زمونږه غا کیریر هغه هغه بنیاد زمونږه تو اره ډیګري کو هغه دې نه جوړي چندن پاگی اپچکشنز دی نو زد نو پوئی گا مچه دا سور سانگی دا مسادا دا بلگرو دا کسانو مارو جدی سا تحفظاتی اسلام علیکم ماشاءاللہ ارون اقبل نمرا تو آیا اوستا تحفظاتی دن زامنی را گرا جدی ما تحفظ دارے کہ مام دا بودیر جنیسٹر کی تکم خود سیپلائی کلے و پاگی کی ما ٹیسٹ آپ کنے رے اکڑے میں اکمیل آگا نکو اٹا پو ماں پا انٹروائی کی پتہ نہ لگی اٹا جدہ برکس کرے دا دما تحفظ دے زوان کی دما کریں صاحب مقداران دې تاسو ټول پېښه مو په خپل حق کې یو را دغه وای چې تاسو ټول دغه کسان یې نور کسان غوږ دي دا داسې زموږ تقریبا 60 ته باو کسان چې کوم دي چې 50 مرګري زموږ سره په ګروپ کې دي کوم چې دا داو کې چې زموږ سره تل پېښې دا او زموږ سره زیاتې شي دغه څې کسان بیا وس نورم کسان چې څومره خبرې کې نور مرابطې کوي نو کسان ډیر شي دغه دا کسان دلته نن ناګل دي چې کوم یا یونیورسيټي ته په سرکار راغلو یا دلته باندې سوالې کې موجود دي نه سرکار نو ورکړې شي دا تاسو راغور شي دا په کسان کې کم دي ته موجود او ډیر کم ټایم کې چې کوم دې سپټ تر رسیدل شي دا راځي دا نو دا سوال وره تاسو دې په شمع راځي بسم الله الرحمن الرحیم وقاص نوم دې درو واسه مې تعلق دی پدې بنیا یونیورسيټي خبره کوستاو ستو کما دا حاجت به برته کې شوې دي نو پدې کې چې کوم کپلې او کوم دوه نمبر شوې نو هغه اتحادیه زیاتې شوې ده زمونږ د ټولو کاندیدټ سره زګر زیاتې شوې ده
چې 45 نمبر باندې 45 نمبر او 38 نمبر باندې وکسته مرټلس نه راغتل شوی دی او 1 2 3 4 5 نمبر کسان چې دي هغه اگنور شوی دي حالانکه دغه کوالیفیکیشن چې دی هغه دغه نه سیوا دي دغه ټیسټ مارک چې دی هغه دغه نه سیوا دي زه دا به کم بیس باندې خبرو کوم نو دغه هغه هر څه چې دی هغه دغه نه سیوا دي په دې حق تلپی شوی دا او زموږ سره ډیر زیات زیاتې شوی دي موږ به دا مطالبه کوو موږ به دا ډیپټی کمشنر نه مطالبه کوو موږ به د خپل ټول اعلی زموږ کم ډیپارټمنټ چې هغې نه موږ دا مطالبه کوو چې زموږ دا حق چې دی دا موږ ته میلاو شي او زموږ دا کم اواز چې دی دی واوري خامخا او په دې باندې دی خامخا اکشن دې به واري او موږ ته د هغې ریسپانس میلاو شي که چېرې میلاو نه شو نو د هغې به انشاءالله زموږ سره ډېر نور زیات هم زموږ ملګري دي موږ به راځو دا موږ به چوک بندوو موږ به د یونیورسټۍ مه احتجاج کوو موږ به د ډي سي دفتر مه احتجاج کوو موږ به بهر څه کې خپل احتجاج چې دی هغه به موږ ریکارډ کوو او خپل حق چې دی انشاءالله د هغې به موږ توقع کوو چې موږ ته میلاو شي او که میلاو نه شو انشاءالله نو موږ به د هر ځای پورې ځو او د خپل حق دې هغې ته پوښتنه کوو. بسم الله الرحمن الرحیم پر ټولو کې ستاسو انتهایي مشکل تاسو راغلي او د عوام اواز چته موږ صرف شاټ او الفاظ کې بدا وای چې موږ ته نه لامل رټل شو صرف عوام تسلی پوښ ابل داج بس سند سکند کې د ته موږ سره په 19 بار نمبر کسان پاتې شوې دي نه هغه شوې دي او کوم ورټا 6 کسان چې هغه پاتې شوې دي که انتظامیه ستاسو د مطالبات و نه منل نو تاسو بیا راغې نیکس په لحمل غستا شو بس زم غو بیا دا د پراپر طریقې په بیا احتجاج کوو او په پېښور د ونس او د دې سیټ سره روان دا او بس ان شاء الله چې پتا مې تاسو ولغونې دا بالکل اگنور شوی دی او چې کم مطلب پای پوسټونو کې چې کم 19 نمبر او 25 نمبر 30 نمبر دسان شوی دی چې کم تا پای په تاسو هغه کومه دي جوړ شوی دی د مو طالب بدل چې په دې پای کې جوړ شوی دی واغه ان په ټیم کې زم کړي د متاثر کاندیدانو څخه چې تاسو هغه د بچی کسان سلیکټ کی هغه ته هغه کمیټه سرکې دي او د دې د شاپ صاحب او شباب هغه کیر پر سیستم ته مت کې چې کم کسان سلیکټ شوی دي چې آیا دا په ګډ بک مات د متاثر کاندیدانو سمبر کې دي د ټیسټ مات په بنیاد باندې تاسو متاثر کاندیدانو سمبر کې دي چې دا سیستم ته شو دي زمون سره په انټرویو کې انتهایی زیات شوی دي کم هغه ته اپروچ کسان رسیدل هغه ته انټرویو کې ما سیوا رسول دي او هغه رام کې فیلډ هغه سلیکټ کړی دي موږ ته دغه انصاف پکار دی چې موږ ډیسک ماس کې په دمګه مار پټا په دمګه اکیډمیک پټا ماري ری موږ ولې پاتې شو موږ دغه انصاف دا مې اطلاع تي چې دین یو سه خپل عمر رجسٹر د تګ یو کینډیډیټ اف افیر شو بالکل انصاف خپل ایز کینډیډیټ سره کې دی نو په دې ټول معاملې کې هغه بالکل انوال سره ری دمګه ټول نه غړ ابجیکشن پاغه باندې ټیک ان رحیم تاسو به بیا د کوم تاسو را لای موږ نه دلته تاسو څنګه تاسو پتا دلته کې په دې پروګرام کې ستاسو کې موږ په اپ اسسټنټ باندې پلی کړو او موږ په ټاپ 5 کې راغلی وو په اپ اسسټنټ باندې نو هغه په کې کوم دی نو لکه 51 54 55 کسان کړی دي موږ یې پری وای شي نو موږ دې په راغلی چې موږ پر ویل چې موږ تاسو ته کوم کسان تاسو کړی 51 او کوم زمونږ کم مرټ ولا سکل دي دي مونږ تاسو ډا کوم سټولو خه چې مونږ پسو چې پین روایت پد شي مونږ صحیح صاحب دي مونږ دې پېږه سره سره بلاو شو غره درو چې دسن تاسو دا کړل دا تاسو ماته په خپل وی چې ستا انډرو ډیر به ان شوی دا او بل یو کوم کس ستاره کې ته ستاره مرکز دې کاون والے دي کنه تاسو نه کېډ نک سیوا دي نو ما ورته مې دغه من دغه 51 نمبر دي زما چې کوم دې 61 کې زما 30 سیکنډ میک شو دا 34 شو مې ته دا وګوره زما 94 میکټ میک راځي مس هغه دې کم نه 28 راځي نو څنګه موږ پاتې شو نو هغه وی زما ځان دې مسته خپل فرمولې دا موږ ته نشو کومال دا فرمولې موږ ته دا په کوم فرمولې تاسو ته دي دا موږ دې مسته خپل فرمولې دا موږ ته هغه نه کوي دفتر مهتم سټریک موږ ته دا کوم سټریک نو اوس موږ دې په اړه لږ څنګه دا کوم شو ملګرو تاسو د دې ملګرو خبرې واورې دي او دی وی چې موږ په لاله فنن نه ورس باقاعده احتجاج پنځت نور غلی او که زمونږه خبر چې انټوزیلین د زمي سیریز وانه غستي رهم په هر متعلقه فورم د زو ال د خپل احتجاج چې دی ګړ پوت جما متعلقه افیشل ستا او خاص کر سیاسي مشران ددا واسطه چې دیره کم ریزرویشن چې دا سیریز ولې دی باندې منډی ترلې چې دیره مسلې حل شي.